عليكم السلام سنجي مرقلي يا خي خيو برابارو طبيعت خدي سيد خدي خير دي تاكلاي شكرا كور طرب خيرو الحمد لله آمين أخي خير دي ولك شكرا كور طرب خير دي شكرا يرا عزيز اورك شواي بقدر دنا لگی ضرورك تا پزانوالي دي امين باي زخو بريد مانا زخو تخبر ني کوژدای کړي د اوس خونی ناروز یا نه پټ شوی دی خونی کې قرار نو واسه ته موته پروګرام کوي والله کده اندسی پریګ دو پنځم اورځ ساده بازار ته ناروز دا بغیر پروګرام نه پریګ دو پروګرام خو کوي خو کلا تاسو څه کله وګورئ چې اوس وګورئ از پروګرام ته کوم زه ته بيدار ام ان شاء الله خه پروګرام خو دوه مانا لوکنه او کوشش وکړ چې موته زت څومره زر کې دای شي ساده پروګرام مو ته وکی نه ان شاء الله زه به تاسو ته پروګرام منم خلونګ تور بدنه او څه لګي چکر یاور کې ولګو ډیر خوښو پروګرامونه منندې کړې سبا دې پی سي ان میچونه شروع دي کنه پی سي ان میچونه شروع دي سبا رښتیاي پېښور زلمي می چا دي یاره سبا نسو سبا چو ټیک دي سبا ټیک دي سبا ډن شو کنه ډن شو ډن سبا چو سبا چو کنه بس ان شاء الله سبا ته چو را دي شو ښه ان شاء الله دا ټور مو په ماش په پیسل سره به ان شاء الله زه تاسو نه کیپ سی ولا روټه اخره ان شاء الله ان شاء الله سبا به زه اوس خوشاله یم کنه اولی نه الو السلام علیکم زه خی جوړی برابر خیر دی بیګاد وعده کړی و پروګرام ته ناروځي ټیک ده د ملمار غلی د تخسر نو سم یو 2 منټو کې زه دروازه مته سې انتظار وسوي خو زر کومل ګرو ټول ټلی پنه کې زر زر وځوي ها بس څو ان شاء الله څو بیګام وعده سره کړی زه سم ان شاء الله د سره څو څه سې شو زر اسا یو منټ کې زون راوړ سوا اوکې شو خیر وکی چا کالو دا پرون مو ته مرګلی راغلی و دای مو کوژ دی په باره کې لکټو ور لګولو کنه خا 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 او هغه انتظار کوي بهر صحیح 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 چې ټیک شو ته سوې شو یاره دا سی وکړه ته مو سره راځه دا مو خو څه کور دی ز روان یم ان شاء الله نیکست ټایم بیا ملاقات کی ټیک شو ارڅه غب شو نه ته سوې شو مننه جزاک الله بیا ان شاء الله نیکست ټایم بیا ملاقات صحیح دی بالکل صحیح شو صحیح شو ان شاء الله I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Whoa, Javed, box over here. Javed, Javed, over here, over here. جاوید د خی جوړې برابرې زره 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 خبرې سي مسلې په اوسه کوم پروګرام ته ستو کینا زره خی جانا ورکه په خو مګه کنه چې تر ونی چې تم بیا دا ډېر وګدې جامې دی یالته هوټل ته لوټ شو چای بو وسکو او پرا تفصیل سره د پوهه یا کم خان مخه پوی کا کنه چې ته روان کړم اخر چې ته چمو دا پوی کا دا مرګلو رنیولې مو کوژ دی ولا پروګرام دی ای تو کوژ دا مبارک شه خیر مبارک دا سلون ټور بوله غو صحیح دا پی سر ولا میچونه دی له پېښور زلمی می چا دی هغه به و شو دا غ دی ټکټونه دا وخت لري ټکټونه او دا تو وخت لا دا ور مترخصه حساب وکړه دا تو وخت لا او خا غوکی کی اف سی هوټل کې بخا سټانډرډ ټکاله دني وخورم خا ما
چل دیر چې تر وانه یو خد ټول سم ورځی کی ټیکالا زار ویرا مینه مړه ته سوچ چې تر وانه دا د اسرائیل دی د اسرائیل زوی ته تو سره وانه دا ټول فند اسرائیل ته ویسی نو اسرائیل سره موږ مو د پاکستان چی شو باندې ولې فلسطین باندې چې تیریږي هغه مشومان بډاګان هغه باندې چې تیریږي ته مړ حال تر وانه ما دا ټول فند هغه ته ویسی اسرائیل نو موږ دغه کې څه کولای شو څنګه شو که بیکار فو کولای شو کنه چې موږ موږ په کور د اسرائیل یو شای استعمال کو ټول د پاکستان شای استعمال کو خبره ولا بالکل ټیک دی خاصه کا څو کم اس کم څو نور څه نشو کولای دا و څو کوم خوراک دی کنه دا و څو کوم ایټم دی داونه سمو بیکاټ وکو کم اس کم هغه ته به نقصان ورسیږي کنه صحیح خبره صداشه داسې کی څوره مو یوز کوو نو هغه څو کوم دی یو ګولې دی مو په سینو باندې لګیږي او دا ټول دا ګټه د مسلمان په خلاف استعمالي څکار کو کنه چې 10000 کپسینا او 10000 پیسیلو نمو تیریو مو مکمل بیکټ کو سمو پیسیل نکسو او مو کپسی مفاد نه استعمالو